بسم الله الرحمن الرحیم زه ډاکټر سجادم خپل افغان هم مسلکو ډاکټرانو او د طب محصلینو تخپل سلامونه ورانږد کوم د هضمي جهاز د پاتالوژي په پا د برخه کې د کولون د ټیومورونو دویمه برخه تاسو ته تا ورانږد کوم د کولون د ټیومورونو په لمړنۍ برخه کې د کولون ډیر معمول او عام ټیومورونه لکه اډینو کارసినوما باندې هم بحث وکړه او په دې برخه کې د کولون زیږنی غیر معمول او لږ واقعي کې دونکو ټومورونو ان ذکر کوو د دې موضوع په حق له معلومات د مختلف منابع څخه راټول شوې دي په دې جمله کې د ځینی ویب سایتونو څخه هم استفادة شوې ده ز د دیمانا بيو د تهيکون کو كو څخه مننه کوم د نیرو انډوکرائن ټومورونه یا کارسینوئډز د لارج باول په هر برخه کې کی نیدل کیدی شي مګر زیات واقعیا ته پر ریکټم کې کی لیدل کیږي په کولون کې د دوی جسامت نسبتا زیاتوی او جوور موقعیت لري او کديشي چې مجاور ليمفاوي اوقادات مساب كړي خصوصا په حق او تمرونو کې چې جسامت د 2 سانټيميتر څخه زیات وي پریکټم کې معمولا په قدامي او جانبي جدارونو کې کی لیدل کیږي او جسامت د نیم سانټيميتر څخه کموي د کولوریکټل کارسينوئید په حق له د ټولو نه مهمه خبره را ده چې دوی هڅه له کارسينوئید سندرم سبب نكیږي د هاز میجهاز د کارسينويد زياد واقعيات په اپندیکس کې لیدل کیږي او د اپندیکس پينځه او يا فصادر جمهورونه د کارسينويد د ډول څخه وي او په خزوکي نسبت نارينه او ته زياد لیدل کیږي د اپندیکس د نيورو اينډوکرين ټومورونه به تر انظار لري د نورو برخو د نيورو اينډوکرين په مقایسه د د ټومرونو ملګنن شکل نيورو انډوکرن کارسينوما ده چې په ډېر نادر ډول سره په کولوریکټل برخه کې لیدل کیږي همدارنګه سمال سېل کارسينوما هم ډېر نادر دی چې ددا ټومرونه هم د نيورو انډوکرن منشلري دلته په دای مېکروسکوپیک مائناتو کې ګورو چې په دي شکل کې ده کولون د نورمال مخاتيق غشا لاندې د کارسینوټومر لیدل کیږي په دې شکل کې ښکاری چې دا چومرنه ډېر مشابه او یونیفورم حجرات لري او کې د شي چپوزین واقعاتو کې فیتوي شکل ځانته ونیسي اوس د ګاستو انټرسټینل استرومل ټومر یا ګیست په حقله خبرې کوم په دې میکروسکوپیک شکل کې مونږ ګورو چې ځیني حجرات توربه خونې رنگ نیولې او دا تلوین د سی کیټ یا سی دي 117 څخه عبارت دی سی ون سی ون سی ون دا یو مینټریک پليکسس برخه ده او دا تلوین شوی حجرات د کحال حجرات دی چې پومینټریک پليكسس کې او يا د هغې په مجاويـر عضلاتو کې لیدل کېږي د دې پليكسس او د دې حجراتو وظیفه لکه پیس میکر دی یعنی برقي سیالات تولیدوي او پريستالټیک حرکت کنټرولوي ا پدې د ګيست ټومور بيناين شکل په د تصویرونو کې ښکاري دلتاي اپيتلويد شکل لخکاري چي حجراته مدور حستې لري او په دي شکل کې سپندل شکل د ګيست خکاري کوم چي حجراته سپندل چا دکماننده وګد هستې لري په دې تصویر کې مونګه ميكروسکوپیک شکلونه د ماليجنټ ګیست ټومور ګورو په دې برخه کې د حغیس پیندل شکل او په دې شکل کې اپیتلوید شکلخاري اپیتلوید ګیست ټومورونه مدور هستیلري او سپیندل شکله وګدمن وګد او دکماننده هستیلري the gastrointestinal stromal tumor uno the malignancy th inawul de para po macroscopic manner to ke zini awsaf nazar landi niwul ke ki laka infiltration po uh, azalatukay mitotic figures uh, the mucosa masabidal cellularity aw necrosis the colon the benign ته مورونو په جمله کې یو هم لا یو ما یو ماده دا د نورمال مخاتق غشانه لاندې لیکيږي چې د سموت مسل یو بیناین ټومور دی او خپل د کولون و مخاتق غشاته د پولیپ شکل ورکوي د دې ټومور ملګنن شکل لايو مايو ساركوما ده چې کچرتہ دا تصویر مونږ د مخکنی لايو مايو ما بیناین شکل سره مقایسه کوو ګورو چې د هجراتو هستی ډیر بنظم او لویوي او د کې معمولا نکروزس او میټاتیک اکټیویټی هم پکې زیاتوي د کولون د بیناین ټیومرونو په جمله کې یو هم ګرانیولر سل ټیومر دی چ دلتاي یو شکل خکاری کله چې د حجرات د اس 100 پروتین په واسطه تلوینشي نو په وزيدول سره ښکارا کیږي او نسوري رنګ شکل ځانته نيسي لنفوما په کولون کې زیات نه لیدل کیږي او د ټول هضمي جهاز د واقعياتو د 90% کما اندازه تشکیلوي اکثرن پر سی کوم کې کی لیدل کیږي او د 20 سل د دولت څخه وی په ناريناو کې واقعیت نظر وخذته تقریبا دوه چنده لیدل کیږي اکثر ليمفوماز پر کولون کې د ډیفیوز لارج بی سل ليمفوما د دولت څخه وچې دینمایي واقعیتو څخه زیاته اندازه تشکیلوي د حغینو ورسته په دویمه درجه marginal zone B cell lymphoma of uh, mercuza associated lymphoid tissue ya malt type we byapa thema daraja follicular lymphoma um, aw bya da gine wristamental lymphoma aw burkitt lymphoma little key for this slide among the lymphomas as uh, in microscopic uh, misaluna goro da the malt lymphoma یاوه منظر ده چې لیمفابي حجرات نورمال حجرات په منسکې منتشر شوي دي برکټ لیمفوما معمولا ډېر زیات سری نشونه ماخ کار کوي او مايټاتیک اکټيويټي په دوی کې تقریبا 100 ترسيږي او دا هم یو د مینټل لیمفوما مثال دی چې د نورمال مخاتېغې شا لاندې لټل کیږي په آخره که زه ستاسو د توجه څخه ډیره مننه کوم د ډاکټر سفار افغانستان د دی عالی تعلیمی پروګرام سره همز مننه کوم او د دی پروګرام د لاخه کې دوله لپاره لطفاً خپل نظریات مونږ ته په دی ایمیل ادرس باندې راوښته وې په آخره کوم په لوی خدای سپارم السلام علیکم ورحمت الله